پینزمه مسله وخت د دې فطرانی د ورکولو سره دی. کله به دا فطرانه ورکې، کله به دا سرسایه ورکې، دا مسله بیانو. دا خبره یاده کوي چې سلور وختونه دي فطرانی د ورکولو، څو وختونه دي؟ سلور. اولنی وخت دی یا اولنی درجه دا ده چې د اختر نه ورځ دوه مخکې ورکي، دا جایز دی، خو د دې نه زیات نشي مخکې کولی. بعض مولیان دا خبره کوي، وایي چې رمضان راغی نو په ده باندې سرسایه څه شوه؟ لازم شو. بس د رمضان د اولنی ورځې نه ویته سرسایه ورکولی شي، دا بېدلیله خبره ده. بلکې سرسایه خو پته لازم کیږي د دې رمضان د میاشتې آخرنۍ چې کومه ورځ ده، چې د هغې نور ډوب شو، د شوال میاشت ولیدې شوه، په ده باندې سرسایه څه شوه؟ هغه لازم شوه. که څوک یې د اختر نه رامخکې کوي نو گنجایش څومره دی؟ ورځ دوه. ورځ دوه یې مخکې کولی شي، دې نه زیاته نه شي مخکې کولی. ګوري، او په هغې دلیل دی، لکه حدیث د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما د امام بخاري راوړی دی، او په هغې کې داسې دی چې وکانو یعطون قبل الفطر بیوم او یومین، او هغوی به یعنی په هغه ټیم کې به خلکو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې، د سلفو په زمانه کې، خلکو به یوه ورځ مخکې یا دوه ورځې مخکې به کیم بازو ورکو. امام مالک دا روایت راوړی چې ان ابن عمر كان يبعث بزكاة الفطر إلى الذي تجمع عنده قبل الفطر بيومين أو ثلاثة. ده چا سره چې به دا فطراني را جمع کېدې که نه، عبدالله بن عمر به هغه له د دې اختر نه ورځ دوه درې دا به مخکې ولېږله. نو دا اولنۍ مرحله شوه، اولنۍ وخت کم یو دی د اختر نه ورځ دوه مخکې، درې پورې هم څه خبره نه، خو د دې نه مخکې نشي ورکولی. خو دلته یو بلې مسلې ته ستاسو ذهن بوتل غواړم، او دا ډېره فایده منه مسله ده. وکیل له وختي ورکولی شي، پوه شو به دي؟ لکه اوس یو سړی دی، ته ورته وایي چې زما دا سرسایه به ورکي، دا پیسې والا په دې باندې به وریجې والي یا غنم یا وربش یا وسکي چې څه ورته وایي هغه به پرې والي او ور به یې کړي، او په اول رمضان دې ولې پیسې ورکړي؟ دا جایز دي، لیکن چې اوبا شي خو نه فطرانه، تا صرف وکیل له پیسې ورکړي چې په دې به بیا چې کله وخت د فطراني ورکولو شو نو په دې باندې به بیا فطرانه والي ور به کې غریبانو له. نو وکیل له وختي ورکول څه دي؟ جایز دي. دویم وخت هغې ته وقت الوجوب وایي، چې په یو مسلمان باندې واجب شي ورکول د دغه وخت نه. او هغه کوم وخت دی؟ اخیرنی ورځ د رمضان د میاشتې چې کله نور ډوب شو، د دې سره دا سرسایه څه شوه؟ واجب شو. د دې نه دا وخت دا وجوب دی. ورځ دوه درې مخکې ورکول څه دي؟ او جایز دي. دلته اوس واجب شو، نو دا مسله یاده کوي. یو سړی دی وعده وکو، یا یې ځان له یو غلام او مری واغستو، یا یې بچی پیدا شو، یا یې اسلام قبول کو د نور د ډوبېدو نه مخکې، او بیا پې نور ډوب شو، ورکوي به؟ ولې نور پې ډوب شو؟ دا واضح نه ده که نه، اوس په کوم کشمکش کې
اته ګوري جنور په ډوب نشو په دې باندې فطرانه لازم شو وعده وکړو دغه خزیه فطرانه به ورکی ماشوم پیدا شو دغه ماشوم فطرانه به ورکی غلام مری هغه به ورکی په خپل مسلمان شو په دې باندې فطرانه لازم شو ښه د نور د ډوبېدو نه بعد درس وشو بیا پیسې نشته ځکه چې سپومی را ختلی و د هغې نه بعد د ده بچه وشو یا مسلمان شو یا واده وکړو او یا بچه پیدا شو یا غلام واغسته ده جدا مسلې دي بیا ښه د څو وختونه شو دوه دریم وخت غوره وخت غوره وخت کم یو دی هغه د اختر د اختر د منځنه مخکې فطرانه ورکوئ یو خو جایز وخت دی کم یو دی ورځ دوه درې مخکې ورکوئ نور ډوب شو وقت الوجوب پتا باندې فطرانه څه شوه واجب شو ورېږه یو سړی وی صحیح ده واجب شوه په ما باندې خو غوره وخت د ورکولو بیا هم وایي د اختر ته اختر منځه ته نږدې اختر منځه ته نږدې د بیا ډېره غوره ده ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې باندې امر کړی دی وایي چې کله تاسو د اختر منځله وځئ نو دا ورکوئ خو دې شي ده چې د شریعت پکې گنجایش ولې ورکړی گنجایش په دې ورکړی چې ټول خلک یې په دې ټیم کې نشي ورکولی دا وخت لنډ تنګ کي د سهار منځې نه بعد د اختر د منځې پورې څه ټیم خو معمولي ټیم نو په دې سې ټیم کې که ټول مسلمانان راولېږي چې مونږ فطرانه خپله ورکوو بیا په غریبانانو پسې ګرځي او بیا به هغوی تقسیموي نو ډېره به ګرانه شي خو غوره وخت یې دا دی اسانه طریقه څه ده لکه بیا هم ګرانه نه ده اسانه څه ده فطرانه ته ځان سره تیاره یخودی ده که هر قسمه ته خوراک یخودی ده چې کوم دغه علاقې خوراک ته قوت البلد ورته ویل کېږي هلته ځان سره یخودی ده او فقیر او غریب دی هم ټارګټ دی بیا هم اسانه ته اختر منځله وځي دي چې په هغه طرف ورتېر شو ورېږه ګرانه بیا هم نه ده که څوک یې کوي وایي چې نه زه لازم دغه مستحب وخت کې ورکوم او د ښکلي خبره دقې غوره وخت دی د ټولو نه نو بیا یې داسې وکړي چې فطرانې د ځان سره کې دي تیاره او غریب دې په خپل ذهن کې ساتي پلانې دی پلانې دی پلانې دی وایي چې کله د اختر منځله ځي یا د سهار منځل نه راووتې ورشه په دغه کسانو باندې وګرځه د هغوی په کورونو باندې او هغوی له هغه فطرانه سرسای هغه ورکه بیا مسانه د ګرانه نه ده ولله الحمد سلورم وخت هغه دی چې هغه بیا ناروا دی او هغه قصدن عمدن لیټ کول د اختر د منځنه د نه دی روا ځکه حدیث کې راځي چې من اداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة ومن اداها بعد الصلاة فهي صدقة من صدقات امام ابو داود دا روایت راوړه لږ سات مخکې ما وویل چې چا د منځنه مخکې ورکړه نو دا څه دی دا مقبوله صدقه شوه دا فطرانه ده دا سرسایه ده او چې چا د اختر د منځنه بعد ورکړه نو عامه صدقه ده خو دا هغه چا دپاره چې اجري نه وي معذور سړی نه که پاتې شي او بیا د منځنه به دور کی نو امید دی چې الله به چې قبول کړي که څه عذر ورته راپېښ شوی لکه عذر دې سي واله یو سړی دی فطرانه یې راغستې دی ګاډي کې یخودلی چې وړمې پلاني غریب لا او رش کې ونښت د اختر هغه مونځ پهم لاړه او هر څه پوره او دې سړی دې ټیم کې معذور دی دې دی ورسې هغه کس له الله به ته قبول کړي انشاء الله خو چې قصدن عمدن لیټ کوي نو پیغمبر وي دا به صحیح د صدقه شوه خو صدقه الفطر نه ده عامه صدقه شوه بیا ده نو څو وختونه شو سلور کم کم اختر نه ورځ دوه درې مخکې
دی وخت موږ شنو نو ویلې واجب کیږي په نور دوبېدو سره په آخرنۍ ورځ. دا دویم وخت دریم وخت غوره دی او هغه د اختر د منځنه مخکې. څلورم وخت هغه دا دی چې د اختر د منځنه بعد یې ورکي او دې ټیم کې د صدقه نه قبلېږي الا دا چې عذري شرعي عذري اگر صحیح ده قصدن همدنې چې څوک لیټ کوي د هغه نه الله بیا دا نه قبلوي. عامه صدقه شو خو دغه نه ده. دا څو مسلې شوې؟ پنځه. شپږمه مسله اوس دا ده چې مقدار د دې څومره دی. شپږمه مسله څه ده چې د دې مقدار څومره دی؟ حدیث کې درځي امام بخاری دا حدیث راوړی ابو سعید الخدری رضی الله عنه. دې حدیث ته ګورې د زړه غوږونه کولاو کوي ځکه چې دا حدیث زموږ د یو غټې مسلې دپاره دلیل دی. ښه واضح وایي ابو سعید الخدری څه وایي؟ وایي کنا نعطیها فی زمان النبی صلی الله علیه وسلم صاعا من طعام. د پیغمبر په زمانه کې به موږ فطرانه ورکوله د خوراک نه یو صاع. څه به ورکول؟ خوراک ورکو که پیسې؟ خوراک یې ویلې. او دا هم نه دي ویلي چې عام وخت. کنا نعطیها فی زمان النبی صلی الله علیه وسلم. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یعنی پیغمبر ورته دا طریقه ښوولې وه چې تاسو به داسې کوئ نو دوی به یو صاع د خوراک نه ورکوه. صاع ستوي نو صاع چې دی دا سلور لپی دی. په یو صاع کې څو لپی راځي؟ سلور لپی. خو یو لپه د هغه انسان چې لاسونه یې معتدلي یعنی درمیانه لاسونه نه دا چې بالکل وړه وړه لاسونه اوس ماشوم په لپو باندې حسابې اوس کې سړی راولېږي چېرې د فطرانه د باندې لږه راشي ولږه بچ شم کور کې ماشوم ته ویته حساب وځه دسې به نه کېږي. او یا په داسې لاسونه حسابې چې هسې بیلچې داسې نو هغه هم سړی په نقصان کې ورچي. غټ غټ لاسونه یو لپې نه چې نیم کیلو جوړوي یا عفون د یو لپې نه چې نو کیلو راته دې جوړوي یا یو نیم کیلو ته جوړوي نو دا هم نقصان دی. څلور لپې دي د معتدل انسان چې نه لاسونه غټې او نه لاسونه ډېر واړي. شریعت ګورې داسې نه دي ښوولي چې دا څو کیلو دی. شریعت یو پیمانه سا سا به ورکې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې وروستي زمانه کې هم مشهوره او دا به څلور لپې وي. ورته دا حسابول غواړي ته په کور کې به خپله هم حسابولی شي. وریجې ورکې که نه راوړه وریجې او ځان ته دغې تله کېده دا واره څلور لپې یو لپه رواله چې معتدل لاسونه دی ور واچو بیا دوه بیا درې بس وګوره څه وشي بس دقه ده. او دا لازم په دې کې کمی زیاتې راځي. لازم به په کې څه نه څه کمی زیاتې راځي. بعضو علماو دوه نیم کیلو ویلي ده تقریبا. بعض علماء د دوه نیم نم لږ کم حساب کړی دی خو هم د دې په خوشا کې ده. او بعض علما خو دا ووي درې کیلو یې ورکه. اگر که دریو ته نه رسي دا واضح ده چې دریو ته څلور لپې دریو ته نه رسي. خو هغو دا وایي چونکه دوه نیم کیلو شو یا څه کم دوه نیم کیلو نو خو دا نیم کیلو سره م ورواچوي څو شو درې شو. دی مقدار دی د څه نه به یې ورکې؟ د هغه خوراک نه به یې ورکې چې هغې ته قوت البلد ویله کېږي. قوت البلد څه ته وایي؟ د دې علاقې مشهور خوراک او طعام چې هر سړی خوري د هغې نه بغیر ګزاره نه کېږي او دا ذخیره کېږي هم لکه چاول غنم وربش وربشی کجوری وسکی
او دې سي نور خوراک په ستې حساب ولې شي د دینه به ورکه دلیل به سره او سبس لکسات مخمول که ابو سید خدری ازان روایتو چه کننا نخرجو فی عهد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم الفطر صاعا من طعام من با یو صاع ورکو پس ایب بخاری کی در روایت او سوی وکان طعامنا الشعیر والزبیب والاقط والتمر داوی خوراکونم دقو داوی قوت البلد سو خوسکی باوی کجوری باوی یا وربشی بوی یا غنم بو ستوان دینه به ورکولی دا دینه به فطرانه ورکه قوت البلد اغلاقی چی کم ضروری خوراک ده خواه اوشی سره تانه ده تا پوشو کی چیز لپتن چه ورکو ما پا فطرانه کی ولی خوراک نده حدیث خدا نه دی ویلی چې لازم به تاسو دا خوراکونه کې قوت البلد چې په علاقه کې هغه علاقه کې یو خوراک دی چې هغه د هغه علاقې قوت دی د هغوی ضروري خوراک دی دا داسې ضروري نه دی دی جواب دی او چه تور چه تور کې دا خو په هغه ضروري دغه کې نه دی چې د دې نه بغیر ګزاره نه کېږي اگه سور که چاگی تو زورت تی روز مر جون که داگی دی انسانانو تو زورت تی و پمخی استعمالی او که روز مر رو تو نیخو پمخی استعمالی زکر دی تا قوت البلد ویلکی